بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد من ليو لسورة النساء اتشتم آيات بوريم خبر كريو فدي آخريني آيات كي الله رب العزت دا خبر بيان كريو چي الله غواري چي بتاسو باندي اسانتيا راولي. وخلق الانسان ضعيفا زكا چي انسان كمزور پیدا کرده شوید. وس دين بعد الله رب العزت دا مال پا بارا کی خبر کی زكا چي انسان کمزور ده الله رب العزت من کی دا غناروا طریقون چاگی دلا سدت تکلیف رسی دنیا کی مو آخرت کیم او چې کمزور دی نو پکار دا ده چې دی د خپلې کمزورتیا لحاظ وکړي او دې خبرې ته سوچ وکړي چې دا کمزوری بدن په دې جهنم باندې نشي زورور کېدی. دا کمزوری بدن به د آخرت د قیامت په دې اوږده ورځ کې 50,000 کاله ورځ کې به دی څه کوي. نو چې انسان کمزوری دی الله رب العزت هغه ته لار واضحه کړې ده او کمزور دی نو الله ته هر څه واضح کړي دي چې دی دنیا کې هم د سختو نه بچ شي او د آخرت کې هم د سختو نه بچ شي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. يا ايها الذين امنوا ايمان ولو لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل مخري مالنا خبل بمنس خبل كي بناروا سرا بناروا تري قوسر بديوب المالون نخري دي سي خبرة سورة بقرة كم تير الشيو. إلا أن تكون تجارة مگر دا چي دغا طريقة دا تجارت عن تراض منكم فرزا سرستا سنا. هذا التجارت بطريقة دي يوب المال خوريش هي تجارت خوروال دوی بدا چه فرزا ستاسو سرا چه طرفين برازي نبیا خو سيدا خو دي سرا بيام يو قيد لگه. ده دير اهم خبره صرف ده طرفين و رزا نده پورا نده پورا بولی دا دی دوانو رضا سرد دی چی دی تا بکتے کی چی دا معامل حلال او که حرام اس پر رشوت بانی دوان رازی دی نو بسو جیر طرفین رازی دی پا دوکہ دڑا کب بانی دوان رازی دی نو بسو جیر دوان پی رازی دی دوان برازی او دا کم تجارت چی دوی کی دا بروائی. ولا تقتلوا انفسكم وما وجني زانون اخبل ان الله كان بكم رحيما يقينا لا جيبتا سو مهربانا مهربان دي زكا من دينا منا كي چه مخبل زانون امرناكو. اما وقتی دا خبر ذكر کرده چه الله رب العزت پا منگ بانی دمر مهربان دي چه دمر پا منگ بانده چی دوم رب مونگ باندی زمونگ مور و پلار ندی مهربانا. این دا وسیعت دا دلالت کی اللہ چوی زانون موجنی دلالت کی دا اللہ پا مهربانی باندی او دا اللہ پا شفقت باندی او دا اللہ پا رحم باندی. دا تجارت پا دی مسئلہ پسی یا پا دی مسئلہ پسی چی دیو بالمالون پا ناروات تری قوسر مخروی زانون موجنی دی سمت لب جی یو مطلب خود دی دا دی بعض علماء دی سی ذکر کرده وی چی کل تاسو پا ناروات تری قوسر دی یو بل مالون اخری نی یو بل بوجنی پا ناروات تری قوسر مطلب که جاکه جوڑی کنی یو بل مڑکی نی نشی دا یو بل مڑکوی دا تاسو خفز زانون مڑکوی نی یو بل موجنی تاشم بعضو دای ویلی دی چی باطل مال چی کل تخوری کنه حرام نخبل زان تباکه او زان حلاکه دیتا زان وجلوی. در شان
عام خبر پدی کی دن نرالے چی زان موجنی مانا خودکشی مکوی پاک طریقی سر اگ سمکوی چی اگی سر توی چی ارز مر شمی دنیا ندار شم دا ناروا چی خودکشی دا پا گناونو کی غٹا گنا چی نو دا طولی خبری پدی کی دن نرالے ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما او چاچی اوکو دا کار وتجاوز سرا وظلم سرا عدوانا تجاوز كول دا حدنا يعني چاچي دا الله دا حدود پار کرو ووڑي دا الله دا پولو نو دا کاري وكو ذكر چي دا کار دا آغا وقت پوري نكي جي سو پوري تا دا پولي نتجاوز نهي کرد دا الله حكم بماتي الله تا تو زان مو وجن تزان وجن الله وي حرام مخور او تخوري فسوف نصليه نارا نزرد چه من بداخل كده ورتا وكان ذلك على الله يسيرا او دي دا كار بالا بند يسان بيقول الزان وجل دا بدو قسمي يو تا ظاهري قتل وي بل تا معنوي ظاهري قتل دا يسرى چاڑا روالي توپك تما چرا وزان مڑكي يا مري تا سشه واجه وزان مڑكي معنوي قتل دا رجي تخبل زان پا گناونو مڑكي دي گناونو سرم سر زان وجري زان تبا كي وس الله دغ خبر كي چه نبا معنوي قتل كوي او نبا چه دينو ظاهري حسي قتل كوي دوارون الله منا كده إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عن كزان وساتي تاسو دلو ياغا قناونو نچي منشو يتاسو داغينا نكفر عنكم سيئاتكم من بوري جو استاسو نوال قناون استاسو دا الله رحمه مهرباني ده او دا الله كرم ده وی که تاسو زان وساتو ده غټو ګناونه واړه ګناونه به الله تاسو له ورېږي ځکه چې دا غټ ګناونه چې دي دا بغیر د توبې نه نه معاف کیږي لازم به د دې لپاره توبه وباسي او که څوک دا غټ ګناونه کوي چې کفر ته نه رسي او مړ شو نو دې د الله د مشیت لاندې ده یعنی که الله وغواړي عذاب ورکړي که الله وغواړي معاف به کړي او وړه ګناه چې ده د عباداتو سره مافكي لك اودشو لك منشو او دي سنور لك جمعي منشو عمره كولشو حج كولشو دي بارك حدیثون را غلیت دي سر الله رب العزت دوار گناهون را جي داد الله رحم و کرم بیا گو رغت گناه او وڑ گناه دا تقسیم دلتا کی نو غت گناه آغ گناه تاوی چه هر آغ گناه چه باقی بندی وعید را غلی دمکی پی اللہ ور کری یا اللہ پی لوز کری چی جہنم تا مواچوم یا پاگی لعنت را غلی یا چا چی کری دا قد پار پاکی سزا بین شوی دنیاوی حد پی تا طول پا گٹو گناہ انو کی رازی او دین آل اوی چی آگا بیا وڑا گناہ جا اللہ وی چی تاسو کی سوک دا دی گناہ انو نزان لری ساتی مخ کی تیمنگ منہ کرو کنا چی مکوی گناونه وسوی که تاسو ځان د دې غټو گناونو نه ساتئ دا واړه برې ته الله وبخښي در الله رحم او کرم دی وندخلکم مدخلا کریما او داخل بکو تاسو لره ځای د داخلېدو عزتمنته چې هغه جنت دی صرف دانه چې گناونه به دله وبخښي گناونه به هم وبخښي او د هغې سره جنت ته به دې هم داخل کړي وستدین بعد اللہ رب العزت و دیر روان آیت کی داوی چی کتا سو کی سوک اللہ غورک لکہ یو کستے اللہ غورکو پا بل باندی نو دا بل دی دا ارمان نکی چی دا غدی زمان وی ربطی سدے مناسبت مخ کیا اللہوی دیو بل مالون پا ناروا طریقو سر مخوری چی کل دی لالت شوروکو او حسد دی شوروکو او تم دی شوروکرا چی دی پلانی سر چیری دا کما سر وی او دا سر چیری دا ما سر وی نتب بیا کوشش که چیر دا مال پس طریقه وکوری اگر که اگر ناروا طریقه
تغترب تلار كولاوش. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. او ارمان مکوی دا غصه چی غره کړی دی الله پاغي سر باستا سن په بازو باندې. ادي په شان نزول کې د ام سلمہ رضی الله عنها روایت بیانی هغه دا وی اے د الله رسوله سړی جهاد کې او من خزي جهاد نکو هغه ته غنیمتونه ملاویږي مونږ ته نه ملاوی هغه ته دا غوته چې کوم برخه ملایږي موږ ته دا غوې نیمه برخه ملایږي دا ولي الله دا اعتراف ولي د امام ترمذی راوړې چې الله وي تاسو ارمان مکوې دا هغه څه چې ورکړي دي الله پاکي سره باز تاسو ره او په دې کې د نبی ډېری خبرې داخلي دي چې مفسرین ذکر کوي یو په کې دا داخله ده لکه زنانه دي دا ارمان نه کوي چې مونږ سړو په شان وي سړي دي دا ارمان نه کوي چې مونږ ښځې وي اگر که نن سبا دام یو طریقه جوړه شوی ده چې هلکان کوشش کوي چې موږ د ښځو په شان ښکاري دي ولیاذ بالله او دوی ته په شریعت کې په عربۍ کې مخنثین ویل کیږي او په دوی باندې لعنت ویلی شوی دی په هغه سړو چې د ښځو پېښې کوي او په هغه ښځو چې د سړو پېښې کوي او د نن سبا ډېر به دسې پکې وینې نام نهاد هلکان چې هغوی کوشش دا کوي چې زمونږ سونډې زمونږ شونډې زمونږ مخ زمونږ بدن دا داسې د ښځو دې په شان ښکاره شو عجیبه ده چې الله رب العزت تا پیدا کی په هغه کسانو کې لکه اوس یو آیت روان ده الله ویل الرجال قوامون علی النساء سړي اوچت دي په ښځو باندې الله تا په هغه اوچتو کې پیدا کی او دې کوشش کوي چې زه دې زنانو ته واوړې دي الله پری زنانو ته واوړې دي نن سبا په کې کوشش کوي چې زه زناورو ته واوړې دي په دې انګریزانو کې بعض هغه دي چې اپریشنونه کوي ځان لا چې د ځان نه سپی جوړ کړي د ځان نه زناور جوړ کړي غاښونه ځان ته لګوي داړې ځان ته لګوي ولیاذ بالله شکر دی چې الله رب العزت دا پاک او صفا دین موږ ته رانصیب کړی چې سړی په کې معلوم دی زنانه په کې معلومه ده انسان معلوم دی زناور معلوم دی د چا بندگی پکار ده د چا نه ده پکار هغه په کې معلومه ده نو د ندی کې دا خبره مراله خپه دي کې د نه دا خبره مراله چې کچاله الله دنیا ورکړې ده او غوره کړی دی نو ته دا کیسې مه کوو چې دی دله ورکړې مال یې ولې ولې نه راکو نه هر څه چیرې دا په نصیب باندې دي ښه چې کله یعنی غټه نخه په دې چې ته راضي په تقدیر باندې غټه نخه د دې چې ته راضي په تقدیر باندې هغه دا ده چې ته کله یو نعمت وینې چې الله چاله ورکړی نو ته پې د هغه سره حسد نه کوي حسد نه کول د چا سره په نعمتونو دلیل دی په دې باندې چې ته په تقدیر باندې راضي للرجال نصيب مما اكتسبوا لسړو د پاره برخه د داغه څه چې هغوی کړي دي وللنساء نصيب مما اكتسبن او د زنانو د پاره برخه د داغه څه نه چې هغوی کړي دي نو اوسته د نارینو کار ته وګوره او زنانو ته وګوره کړي دي نه مراد یوازې دلته مزدوري نه ده ګورئ ټول ژوند که دینی مشقتونه دی و تو گره سڑی دیر دی که دنیاوی دی نوزه که برخم دیره دا دا فرق اسینه دیر آگلی وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِ اَوْوَالِي دَلَّانَ دَ مِهْرَبَانِي دَاغَنَا اِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا بِشَكَ اللَّهَ پَارْشِ بَانْدِ پُوهَدِي دلته ګوره فایده یې ده که واسألوا الله من فضله او د الله نه د هغه مهرباني غواړه یعنی بل ته چې وګورې نو دا ارمانونه مه کوه چې ردنې الله ولې او مال یې راکړي خو ته د الله نه غواړه ځان لکه او دا د ده کور دی او د ده دا دی او د ده دغه او سبحان الله دا ډېر د سختو ژوند دی والله شکر دی چې الله ترې ساتلي وو دا ډېر د سختو ژوند دی چې ته په لاره تېرېږي پردی کور ته تپس کیږي موټر ته تپس کیږي
سپین جامو ته تپسخیږي کاروبار ته پر دې پسخیږي بچی رچا ډیر یې ته تپسخیږي یعنی هر څه ته تپسخیږي داسې ژوند شو زه داسې ژوند دی ذلت ژوند دی ګوره دا تقدیر کی چې سری کې لای شي ویږي او شی ته حدیث کې راځي چې ته در رسیدو هغه ته نه وړېدو نه او چې ته نه وړېدو هغه ته نه در رسیدو بس مطمئن اوسه دا د هغه په برخه ده او که ستا زړه کېږي تیم غواړې واسأل الله من فضل تیم د الله نه وغواړه کوي خو حسد پې څله کې کینه پې څله کې او د ده سره پې دشمني څله کې د الله خو پراخه خزانې دي زه به ته دا فایده ذکر کړم نن سبا اکثر خلق چې په مسلو کې راګیر دي او ګیر چاپېره نظر وچلوه هغه هم دا قسم خلق چې په قرضو کې ځان ډوب کړی دی په قرضو کې او ځان یې په غټو جاخو کې وراچولی د دې دپاره چې دې پې د هغه پلاني سره مقابله وکړي ځکه چې هغه د نه یو قدم مخکې دی نو زما ته دا ووایي چې ده ځان له په ژوند کې راحت راوسته که سخته ښه ډېره کړه نو نه د دین شو نه د سادین شو نه هغه کس ته ورسېدو چې د نه یو قدم دوه مخکې و او نه دی په هغه زوړ ژوند باندې پاتې شو چې بېغم او قرضې پې نه وي او مسلې ورته نه وي مطمئن اوسه چې الله څه درکړي به درکړي شکر د الله ادا کوه ښه ان الله کان بکل شی علیم الله په هر شي پوه دی معنی دا چې الله چې دا فرق کړی دی او زنانه له برخه لږه کم ورکړي نارینه له ډېر ورکړي نو الله په هر څه باندې پوه دی چا سره چې څه مناسب دی هغه یې کړی دی ولکل جعلنا موالی او د هر یو کس د پاره ګرځولی دي موږ وارثان مما ترک الوالدان والاقربون دا هغه مال نه چې پرېښی مور او پلار او خپلوانو هر چا وارثان شتي خو د هغې وضاحت خپلو ځایونو کې شوی دی والذین عقدت ایمانکم او هغه کسان چې تړلی شوي دي قسمونه ستاسو د هغوی سره فآتوهم نصيبهم نور کې هغوی ته برخه د هغوی دا د اسلام په اوله کې دا مسله وه یعنی میراث څوک لي وارثان یې لي دا خو واضحه ده خو یو هغه ملګری دی چې ته ورسره قسم وکړې او عقد ورسره وکړې او دې ته عقد بوالات ویل کېږي دې سوا چې یو ملګری به د بل سره قسم وخوړو قسم به دواړو وخوړو یعنې که موږ کې څوک مړ شو نو دا بل به په میراث کې برخه لري او که په موږ کې چا قتل وکړو او دیت پرې راغی نو د یو بل دیت به مو ورکوو بیا وروسته دا مسله منسوخ شو چې نه ملګرو دپاره دا مسله پاتې ده چې ته وله یعنی د الله د رضا دپاره وله سب ورکي وصیت دي کړی چېره دا پلانې زما ملګری و دله به پکې خیر دی څه ورکوي دا خو مستحب دی همیشه دپاره خو هغه لازم چې دي چې لازم به دې ملګري له پکې برخه ورکې هغه منسوخ شوی دی فآتوهم نصيبهم نور كيدوي تبرخ ددوي إن الله كان على كل شيء شهيدا يقينا الله دي بارشي باندي قوا الرجال قوامون على النساء نارين مشران دي بخزو باندي ما كي فرق ذكر كوشي نارين وزنانو كي فرق تي وسه فرق ذکر کی چې نارینه مشران دي قوامون یو معنی مشران دي یا حاکمان دي یا سرداران دي یا زورور دي علی النساء په ښځو باندې بما فضل الله بعضهم على بعض په سبب د دې چې غوره والی ورکړی دی الله بعضې د دوی ته به بعضو نورو باندې دا غوروالی الله ورکړی یعنی بعض خبرې داسې دي ګوره یو نیم غوروالی داسې چې هغه کسبي کسبي څنګه یي لکه اوس موږ نارینه دلته ناست یو بعض د بعضو نه غوره دي د دې د محنت تلاش دا کوم چې غوره یې د دې بل نه محنت تلاش دي د کسب وایي خو بعض هغه دي چې هغه الله رب العزت په دې بدن کې د انسان پیدا کړی د قشان دي نو زنانه
د نارینه په منځ کې چې کوم فرق دی د نارینه په الله غوره کړی دی نو سوچ وکړه د نارینه الله پیدا کړی دی سره چې دی د زنانه نه غوره دی غوره دی په سکه په بدن کې زوري ډیر دی بیا غوره دی په عقل کې د عقل په پوخوالی کې او په دې باندې خبره زی په ځای شی او په سوره بقره کې په سوره ال عمران کې وليست الذکر كالأنثى وليس الذكر كالأنثى كالتي من عمران د بيبي وقعبه هنا ولا زين انت مسراجيك انا اني نذرت لك ما في بطني بارك الله في نو فرقت بيد الدين فرقت لك رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كوي كانوا اذا انا الدين كم كمزوري عقل كم كمزوري دين كي كمزورتي هذا اي كلبي بس بدي سي ورزي راشي چې په دوی باندې روجي او منځونه بند شي او عقل کې کمزورتي واضح ده او د عقل خاون دا خبره مني او ما د سورۃ العمران په اوله کې دا خبره توسته کړې و یعنی الله دا وی چا چې د زنانه پیدا کړې او چا چې د نارینه پیدا کړې د دوه یو شان نه دي او یو کم کل خطه وی نه یو شان ثابتو فرق دی په دوانو کې یو شان چرته نه دي وبما أنفقوا من أموالهم أو بسبب ددي چه خرچ کئی دوی مالون اخپلو أو بسبب ددي چه خرچ کئی دوی د مالون اخپلونا ددي دل اصل لا گورا کڑی دی ناری نولی مشر دی مال لگئی د کم وقت نگورا دامنی چه سو وقت پوری بس نا چه د کم وقت ندی بالغ شوید دی پا خبت پوشید او دې خرچې کوي ها خزه را واده کړې او د خرچې سٹارټ شي به بچي دی په غوي خرچې به په نوسي په غوي خرچې څومره زمواریانی دي د زمواریانی د زنانه چرته سرته نشي رسول چرته ګلیت تجربه وکړې زنانه له یو سل لوپې ورکو ولاړ شه ډیر کار مکو لاړ شه یو دو کیلو ټماټر راوړه بس ته ګوره چی دا سکی او دا روڑی سا او سنگی روڑی او پا سمر وقت کی روڑی او دا کم زین روڑی سو سوالو نیدی نو چی بیاو تا دا کور دا چلوول زی موری ورکی او دی بچو لبری زق روڑی او پا دوی با تعلیمون که دا بکو دا غٹی مسری ری چاوی ری چی خز او سڑی یو شانتی فرق دی پا خز کیو پا سڑی کی حدینه دا فائدہ مروتا چې ګوره سړی په دې ګوره چې دې مال لګی نو غوټیولا مور کو لګوې الله ته ګوره کړې په دې باندې چې ته مال لګې فالصالحات قانتات بس نیکی خزیتا بیداری کون کی هته د نیکو خزو صفت بیانې نیکی خزی معنی دا چې دیندار خزی صالح خزی د دوی یو غټ صفت بیان شو قانیتات دا تابیداری کوون کیږي او په اصل کې ګوره د خزه خاون چې ویل کیږي یو د رشته دی کې دا معنی د تابیداری پرته ده چې د خزه بره دی خاون تابیدار په دې سره دا رشته مبادی او په دې سره دا کور مبادی او سوچو کاسی سبحان اللہ اللہ سا حکیم ذات تے او سا پوہ ذات تے کچر تا دا نارینے تا بیدار کڑے ہوئے دا زنانا مناسب وا نو مناسب نو ذکر نیکامل زنانا ولنے صفت دا ذکر کچی دا سی تابیدار نو دا تابیدار دا چای دا تابیدار دا اللہی تابیدار د الله د رسولی نو د دې د لاسه بیا تابیدار د خاوني ځکه چې الله او د الله رسول هغه ته حکم کوي دسه چې د خاون تابیداری وکړي خو دا یاد کا د خاون تابیداری دا مشروط تر تړلی شوی د په دې پوري چې خاون به دې زنانه ته د دې سي سنوي چې هغه د شریعت خلافی که د شریعت خلافی به به خزنه مني وي خاون به خپه شي الله دې کی زړه وچوي حدیث کې راځي لا طاعته لمخلوق في معصية الخالق
د مخلوق خبره به نه منلی کیږي د خالق په نافرمانی کې مخلوق کې خاون هم دننه دی مور پلار هم دننه دی خزم دننه ټول بګې دننه راځي حافظات للغيب حفاظت كون كي دي بغيب والد خاون كي بغيب والد خاون كي يعني چكلا خاون ني ندوي حفاظت كي ده سر ده مال او ده زان ده خاون ده مال او ده خبل زان حفاظت كي بما حفظ الله بسبب ده دي چي ساتنا كري ده الله ده دوي دیکھ یو تفسیر دا دے دا ډیر مزیدار دے چینی په سبب د دې چې الله ساتنه کړی د زنانو د حقوق یعنی الله ناری نو ته نه دی ویلي چې د زنانو حقوق ادا کړي ها ویلي دي ګر نو چې الله د زنانو د حقوق دومره ساتنه کړی دا نو په کار د زنانه لچې د خپل خاوند د مال او داګه د حقوق ساتنه وکړي يا مانا دا بما حفظ الله فدي چه الله ساتنا کرده يعني چه الله الله دا چه ساتنا وكي نو آغا ساتنا شوه دا وچه الله نساتي نو آغا نساتنا كي نو دا دویم صفت بيان شو يو دا چه تابداري دویم حفاظت كي دا خاون دا مال او دا زان او حدیث كي نوري من خيرا غلي دي چه خاون و تو گوري نو خوشاله شي چې خاون و تاواز وکي نو خبره ولاوري تابعداري د خاون د بچو خیال ساتي د خاون د مال خیال ساتي که خاون چې خپه شي نو راضي کوي او داسې بعد نور صفات راګري د دینداره دینداره ښځې دا د زنانې ذمهواري ده چې دا به د خاون د مال حفاظت کوي که د خاون کور کي او که نه وي او دومره تې لګولی شي څومره چې دې ته ضرورت وي او دغه شان دا به حفاظت کوي د خپل ځان ځکه چې د دې سره د خاون عزت تړلی شوی دی د دې سره د خاندان عزت تړلی شوی دی واللاتي تخافون نشوزهن او هغه زنانه چې یریږئ تاسو د بد اخلاقۍ د هغوی نه دا دویم قسم زنانه دي یو خو هغه دي چې هغه دیندار دی نیکان خزیری دا گوی صفت بیان شو نو دوی می آگا دی چاگا بد اخلاق دی دا گوی تذکرم کی گا و دا گوی دا بد اخلاقی علاج او آگا زنانه چی یری گی تاسو دا بد اخلاقی دا گوی نا او دا لوی عذاب دی چلی بچا مسلط کی بد اخلاق خزا لوی عذاب دی دا کور د دې د لاسه ټول تنګي بلکې پوره خاندان چمتي پوره تنګي بد اخلاقه زنه لو امتحان دی په یو نارینه باندې چې الله غله بد اخلاقه زنه نور اور بن کې شوک د دې کې نه اجدي ناشي نو هغه زنانه چې یریږي تاسو د بد اخلاقۍ دا ګوینه فایضوهن بس نسياتو كيا غويتا وهجرون في المضاجع وبريدي دوي لرب زين د سملاستو كي وضربون وهي دوي لرا قران او حديث بديك الله رب وجد ارس بين كري لا دين طول كامل لي شامل لي هر مساله بك بين شويه دغه سړی ملامت که چاته چې دا مسله نه ده معلومه قرآن او حدیث مه ملامت کوه یو زنانه بد اخلاقه ده علاج او دلته فایده ده کوي هر څوک چې کوشش کوي چې داسې ځای راونیسي چې هغه د هغه لایق نه وي نو دې لایق د دې دی چې ده ته دې ادب ورکړی شي دا خبره ما ولې وکړه نه نه ما دې سي وي چې هر څوک چې کوشش کوي چې دې سي زی ته ځان ورسي چې هغه زه د دې سره لایق نه د دې کس سره لایق نه نو دې لایق د دې چې د تیر ادب ورکړي شي نه خو صحیح شو ادب طریقې خوره
نو خو پوښوم خو دې خبرې سم مطلب شو بارك الله ها نګوره زنانه چې کله کوشش کوي چې ځان د خاون سره یو شان کی نو دې ته ادب خو واړي چې کله زنانه ځان یو شان کوي د خاون سره دا ځان رسول غواړي هغه مقام ته چې هغه د خاون دی نو دې ته اوس ادب خو غواړي د پوه کول غواړي چې ستا ځای دغه نه دی او دا عام قانون دی هر څوک چې یو داسې ځي ته ځان په زور ورچوي چې هغه ځای د ده سره لایق نه وي که هغه نارینه دی او که زنانه دی نو ده ته ادب ورکول غواړي نو دا طریقه ده اولنۍ چې نصیحت ورته وکړه دا نه دی چې ډنګینه شروع وکړه چې ته د ډزې ډوزه نه شروع وکړه ډایري نه زه اکثر دې ملګرو ته ما درس کې دوه درې ځایونو کې ویلي م دي تاسو ته به یادي د دې کور کې د ژوند تېرول دا حکمت غواړي دا پوهه غواړي دا په دې ډزې ډوزې نه کېږي ګورې نه دا په چغو چغارو کې دا چغې به ما ورته ووو د څو پورې ژوري نو ښه لوړ او جګړې او ډزې ډوزې دا به م د هغه وخته پورې کوي څو پورې زوري بیا بیا به یې نه بس کوو او که دا بچي بالغان شي او سړي شي نو بیا به ورسره څه کوو او که بوډاګان شو او دا ښځې راباندې زورورې بیا به څه کوو ځکه چې هغه موږ غربوله راغربوله ځکه به راټینګه کړې وه اوس زور ختم شو اوس به څه کوو کور کې ژوند تېرول دا حکمت غواړي کله به قارېږي کله به صرف نصیحت کې کله به اسې دمکي ورکې کله به ګزار نیم ورکې کله به ځان غلې کې هر ځکې هم سړی نه غوسه کې نه والټه کول کوي کله به مخامخ سړی معذوره وګڼي نو د هغه په غلطۍ به پرده راواچي او چشم پوشي به وکړي غلی به کښېني کور دې دا ټولې مسلې په کې راځي او دې بعضو د دې کور نه سمه محکمه جوړه کړي کوټې دې جوړ کړی بس سحر ماښام پیسلي ته کښېنه او ته پاسه په تا دا سزا شو او په تا دا شو ګوره دا کور دی دې کې به کته بره کېږي ګزاره به کوو او د حکمت سره به ژوند تېرو نو حکمت دا دی چې ته به ویل دې ښځې ته نصیحت وکړي کېدی شي دا په دې مسله نه وي پوهه نه شي کېدی کېدی شي دې مور پلار دې له تربیت نه وي ورکړی کېدی شي دا نه ده پوه چې په دین کې د خاوند څه حق دی یا کېدی شي چې دې ته دا خبره رواه ښکاري دا کومه چې دا کوي نو ته په طریقه پوهکړه چې نه ګوره دا ناروا دي الله نه دي ویلي د الله پیغمبر نه دي ویلي دي الله دا وي د الله پیغمبر دا ګوره حکمت کله سړی ښځې ته داسې ووایي چې نه ته ګوره ته خو د درنې کورنۍ ښځې تا پورې دا خبرې مزه کوي ته خپل ورور ته وګوره تا هغه خاندان ته وګوره ته پلار ته وګوره ځکه یو خبره ته وکړم رسول صلی الله علیه وسلم وایي ښځه د ګسې پوښتۍ نه پیدا ده دې کې کوږوالی فطرتي پروت دی که ته دا کوږوالی ته وباسې دا پوښتۍ ماتېږي موږ سره یوه لار ده چې موږ سره د دې د دې کوږوالي دې سره ژوند تېر کړو او چې دا ښځه ځان کم اصل کړي که نه نو په زرو سړو باندې سر چورلی نو څه دا سوچ مه کوه چې همیشه به جنګ جګړې او هلټه کول به وي ته به په ښو اخلاقو په نصیحتونو هم دا راټینګې پوه کې وې لازم نه ده چې بس درزې درزې وي بعضو دې کور ته سړی وګوري سم د کوشتۍ هغه ته کوي ته جوړ کړلی روزانه ده کوشتۍ او درزې درزې نه ده د ژوند په سکون نه د ښځې او نه د بچو اولنی کار به څه وکړي نصیحت دویم ده الله وایي پرېږده یې په ځایونو د سملاستو کې یعنی طلایینو کې دې ځان جدا کړي نزدیکت به ورسره نه کړي او په دې سره درنه ښځه هوښیاره ښځه د هغې دپاره د ټوپک یا د تورې یا د چړې د ګزار نه زیات دی هغه اخر سوچ کې شي چې زما د خاون ما ته ولې شا کړې ده زما دا خاون ما ته ولې نه را نږدې کېږي نو دا خبره هغې له زور ورکړي
دا دوی محل دلته جدا کېدو دا مطلب نه چې کور نه وځه تولۍ دې راخیستې او ملګري کره پروت یې اگر که دا یو طریقه ده اگر که دا یو طریقه ده چې ته د کور نه وځې لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یوې میاشتې پورې وتی و دا هم یو طریقه ده په دې سره زور سړی ورکوي خو دلته مراد دغه نه دي دلته مراد تولۍ کې جدا کېده دي کټ کې جدا کېده دي او دغه بله طریقه هم شته دا هم زنانه ته د زورنې ورکولو یو طریقه ده چې ته ځان خفه کړې او څه وخت دپاره د کور نه وځې نو که د سړي لورې پوه به شي او چې د سړي لور نه وي اکیدي چې ښه خوشحاله شي چې خیر الله دې قبره خلاص کړم بار دې پروت یې ځان لکه نو چې تربیت یې شوی دیندار یې سړیتوب خاوند دی هغه په دې خبرو باندې ډېره خفه کېږي چې آخر دا خاوند ولې مانه جدا دی ا چې په دې هم نه کېده ودربوهن الله ویې وهی دا یې د که فایده چې وهل دا علاج دی خو اله دا علاج دی صحیح چې کله مناسب وخت کې په مناسب طریقې سره وشي وهل په تربیت کې یو علاج دی خو کله علاج دی په مناسب ځکې په مناسب طریقې سره د یو نیم سړي دا لاس اسې داسې پروت وي که هغه ماشوم لره واچو که هغه ښځې لره واچو که هغه په پردي کور کې رواچو که هغه په بازار کې رواچو دغه تربیت دی دا علاج نه دی دا علاج نه دی دا دوایي ده دغه دی دا مرض دی په خپل اول د دې سړي علاج کول غواړي تربیت دپاره چې کوم وهل دي هغه مناسب ځکې دي په مناسب وخت کې دي او په خاص طریقې سره دي لکه دلته اوس وګوره که نه ډایرک والی شروع شوي دي نصیحت دی نو جدا کېده دي نو بیا وهل دي او د هغې دپاره هم علماو وضاحتونه کړي چې به داسې وهلي چې هډوکی به ورسره نه ماتیږي د زنانه بدن ته به نقصان نه رسي مقصد بیا په دې والو کې څه دي ځکه چې موږ پښتانه خو یا آر یا پار موږ خو وایو چې هډوکی پکې بات نه شو نو یا الله په دې والو موږ څه کوو یا الله په ملا کې چاپ نه دی پروت نو په دې وهلو پایده څه شوه یا په شرمن کې یا په بدن کې وینه انښتې نه ده جام شوې نه ده نو یا الله دې وهلو پایده څه ده اصل کې دا وهل دې دپاره نه دي چې موږ دا ښځه پې ګوډه کړو یا د دې بدن له پې نقصان ورکړو یا دا پې کنډمه کړو دا د یرولو دپاره دي پوه شو که نه دا د څه دپاره دي یرولو دپاره دي داسې ذاتیات نه دي چې بدل تي والو سم نو وهلو نه مطلب دغه وهل نه دي چې ته ښځې ته داسې نقصان ورکړي چې هغې ته هغې بدن ته پې تکلیف ورسي د هغې بدن پې نیمګړی شي نه دغه وهل نه دي مراد فإن أطعنكم نك خبر من الأستاسو فلا تبغوا عليهن سبيلا نو ملټوي په دوی باندې لاره د ملامتیا چې خبره ومنله نو بیا به ملامته کی نش یا لار د طلاق بعضو مفسرینو داسې ویلي دي دلته یو فایده را یاده کړئ ګوره په شریعت باندې د هغه وخته پورې اعتراض مه کوه چې څو پورې دې ټول شریعت کتلی نه وي دا فایده یو سړی به وي چې دا ته دلته څه ده بیانې لکه یو سړی دی د دین سره طبیعت نه لګي ولیاذ بالله او شتي په دې مسلمانانو کې چې ځان ته مسلمانان وایي په دین اعتراضات کوي یاره نو وایي دا اوس سم خبره شوه چې ښځه ووهه دومره ظلم ده اوس صرف دقه یو آیت ویلی دی بس ته دته وایه ته راشه ته د دې آیت نه مخکې د سورة النساء د اول سر نه شروع که چې ته وپېژنې چې شریعت زنانو له څومره حق ورکړی دی دلته خو صرف د تأدیب مسله راله دی زنانه ته ادب ښودي بس هغه هم په خاصو حالاتو کې د خاصو شروطو په رڼا کې خو د دې خبیث په زړه کې خباست پروت دی نو ځکه یې دقه یو ټکی را ونیو په دې کې هم د ده دا شبهه باطله ده خو ګوره چې پوره شریعت تې وای نه یې کتلی که نه اعتراض مه کوه
چې شریعت یو کته بیا خبر وک ان الله کان علیا کبیر یقینا الادی رچت لوی دی دیدل تدیر پاروی چې ګوره اے خوندانو که تاسو وایئ چې دا زنانه کمزوري دي او موږ زورور یو نو ګوره الله په تاسو باندې زورور دی او دا هر صحیح دی بل هلته غټه فایده ده کې غټه د دې نه یو دا غټه فایده راوځي چې کورونه او خاندانونه ضرورت لري یو نظم او ضبط ته ضرورت لري څه ته نظم او ضبط ته دا خبره موږ دې ځینه واخیسته ده الله چې وایي چې کومه ښځه بدزباني کوي نصیحت وکړه وی نه منله جدا شه وی نه منله وی وها د دلیل په دې باندې چې د کور کې نظم او ضبط روان دی د ښځې په بد اخلاقۍ باندې خاون غلی پاتې نه شو بلکې تربیت یې ورکو زما ته اوس د نصیحت دی په خپلو کورونو کې یو نظم او ضبط جوړ کړئ د کور نه بازار مه جوړوئ چې بس دا بازار دی چې څه پکې کې کوه چې څوک راځي دی چې څه ټیم راځي دی د ښځې خپله مرضي د خاون خپل مرزي د بچو خپل مرزي او فحاشي کې دمتوب کې مولا توب کې کار څه کې ست خپل مرزي د کور کامیابې دې نشي په دې رزي لیکل درکو نظم او ضبط جوړ کا ته بوس کوا سوک دې ولي کلا څنګه ته او ته پلانیا ته کور کې دا قسم خبرې کنه نو دا کور څه دی کامیاب دی ولې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسو چوکا او چابک کور کې مخامخ جوړن کوي یعنی چې پته لګي یې کور کې چم څوک اوسیږي او بهر نه چم راځي چې ګوره دې کور کې یو نظم شتي دلته چې څوک غلط کار وکړي هغه ته تربیت ورکړی کیږي قلم کړی که نه دا یو نیم بس کور ته ورننوځي سم بس سب هو نو ته به بس کم جیت زر عالم او دې سوې بچا ته بس سوې نو چا ته بس سوې دا خزه به ورځ یعنی ستا بی ادبی شروع کی بیا به دا غین مخ کې لاړ شي دا بچی بس تا نافرمانه شي دا به نشه شي دا به بی دین شي او ته به دا شنه اندار کی نو دا کور نظم و ضبط پکار دے اللہ دی زمان دا کورونه حفاظت وکي وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا او که یریگی تاسو ده مخالفت نه بمینز ده دوانو که یعنی یو والی نرازی او دوانه نه یعنی دلتا اوس مسئله ده دوانو ده هلته صرف مسئله ده خزی وا دلتا خاون او خز دوانه ده یو بل سره طبیعت نلگی فبعثو حکما من اهلیه و حکما من اهلیها نو مقرر که یو فیصله کون که ده طرف ده خپلوان و ده سڑینا و یو فیصله کون که ده خپلوان و ده خزینا سکسان دی ردیزی نکینی سکسان دی ده آغازی نکینی این یورید اصلاحا یوفق الله بینهما که اراده لری دوان ده جوڑ جاڑی نو یو والی برا ولی اللہ پا منز ده دوانو کینی ان الله كان عليما خبيرا يقينا الله ډیر پوه خبردار دی ډیر قیمتي فائدہ چې د جوړ او جوړ جاړي کیم د نیت اثری الله وی کچرته د دوه کسان د چې یو د دې زینه نسته او بل د دې زینه کچرته د دوی اراده د جوړ جاړي ونه الله به د خزي او خاون بمنځ کې جوړ جاړي راوړي پوښوي په دې فائدې کې به وي پوښوي جن نو سم خیال لې چې جرګه ناشته په دې نیتی چې دی یو لوبه کې نقصان ورکو چې جرګه ناشته په دې نیتی چې دا یو غریب دی فقیر دی ملنګ دی د دې په حق خو پیسې لنی شي کې دی چې د جرګې نه اول بازو مشرانو پیسې اغستی جوړ جاړې برش صلح برش الله وی چې په دین یت خلک کیناستو چې اتفاق راشي الله وی اتفاق راولي دا ګورې زموږ لپاره غټه غټ نصیحت دلته پروت دی که ته غواړې چې د مسلمانانو په منځ کې جوړ جاړې راشي
نو چې تکینی په دې نیت بکینی چې زرا غلې دې د پاره ما چل جوړ جاړې راو او صلی رب العزت عام خپلو بندگانو ته د خو اخلاق او ترغیب ورکي مخکې خبره ذکر شو د خزی او د خاون نو چې انسان کې ښه اخلاقي اوچت صفات پکی نو کدا خزی او کدا دې خاوني د دې ژوند به مزیداری د دنیا مو او د آخرت وو دغه شان مخکې حقوق ذکر شو د خزی او د خاون اوس دلته الله وایي چې په تاسو باندې نور حقوقم دي صرف د خزی او د خاون خبره نه ده واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا او بندگی کوي د الله او شریکان م جوړوي دا سره څه شي وبالوالدين احسانا او د مور او پلار سره ښېګڼه کوي دکه شان لوز الله د چا نه اخیستی و بني اسرائیلو نه سوره بقره کې ذکر شوی و او مخکې لوی حق هغه د الله توحید دی نو ورپسې بیا د مور پلار حق دی مور پلار سره ښېګڼه خصوصا په دې میاشت کې هر ټیم کې د هغوی سره ښېګڼه کول د اوچت عبادت ته خو دې میاشت کې خرچه وله ډبله ولګوه او دو چنده نه د هغې نه یو څو چنده پسې نوره ډېره کړه د روژې میاشت ده ټیلیفون ورته کوه خواله ورځکه نږدې خدمت یې کوه مور پلار سره ښېګڼه او په ژوند کې که دنیاوي ژوند دی او که اخروي دی که دې کې کامیابي غواړي هغې یو غټه لاره هغه داري ته د مور پلار سره ښېګڼه وکړي چې نن سبا د دې ډېر کمی دی او ښځه او بچي د دوی خپل حق دی خو ته پرې د مور پلار حق مه ګډوډ کوه او مې د مور پلار نه اوچته او مې په هغوی زوره ورکوه وبالوالدين احسانا او د مور او پلار سره احسان کوي وبذي القربى واليتامى والمساكين او د خپلوانو او د یتیمانانو او د مسکینانو سره حقوق ډیر دي ګوره خپلوانوم دي یتیمانانوم دي مسکینانوم دي والجار ذي القربى د ګاونډي سره چې خپلواني والجار الجنب واغ ګاونډي سره چې وړاندې دی وصاحب بالجنب او ملګری داړخ او یا او ملګری داړخ سره ملګری داړخ یدی نه مراد ښځه ده د شه ملګری داړخ د سفر ملګری ملګری داړخ ستا نیکمل ملګری ملګری داړخ تا سره په مزدورۍ کې ملګری ملګری داړخ تا سره انډیوال په دیره کې دا ټولې خبرې پکې دننه راځي د دوی سره به خاکي خدلته ګورو وي ګاونډي سره چې خپلوان دي ګاونډیان په یو څو قسم وي یو ګاونډي هغه دی چې د هغه په موږ باندې درې حق وي یو ګاونډي هغه دی چې د هغه درې حق دي هغه مسلمان خپلوان او ګاونډي د اسلام حق دی د خپلولۍ حق دی او د ګاونډیتوب حق دی یو هغه دی چې د هغه په موږ باندې صرف دوه حق دي د اسلام او د ګاونډیتوب خپل نه دی درېیم هغه دی چې د هغه په موږ باندې د ګاونډیتوب حق دی کافر ګاونډي د دې سره به مې احسان کړي وابن السبيل او د مسافر سره وما ملكت ايمانكم او هغه چې مالکان دي ښی لاسونه ستاسو دوی سره به م ښه کوي ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا یقینا الله نه خوښوي هغه څوک چې تکبر کوونکی خپله ستاینه کوونکی یعنی خبره د سره وانه وه الله رب العزت وایي زما متکبر نه یې خوښه او چې ځان ستایي ولې دا وایي ځکه چې د غریبانانو د یتیمانانو
د مسافرو د غلامانو د وینزو خیال هغه څوک نه ساتي چې په هغه کې تکبر وي. خیالم کړی که نه؟ د متکبره سړی د کمزورو خلکو خواله نه ورځي. نو ته به د کمزورو څه حق ادا کړې چې ته خواله نه ورځي؟ نو ځکه الله وایي زما متکبر نه دی خوښ. او د الله ولې نه دی خوښ؟ ځکه چې د تکبر صفت د الله دی. او د ډاکه اچولې د الله په صفت باندې، نو د الله به دې څنګه خوښ شي؟ مختالا فخورا، مختال مانا تکبر کوونکی دی په خپل نفس کې، ځان ورته لوی ښکاري او په عجب کې دی. فخورا علی الناس او فخورا مانا ده چې بیا په خلکو باندې تکبر کوي. او چا دا فرق ذکر کړی دی چې مختال هغه چاته وایي چې دی د خلکو د حقوقو اقرار نه کوي، او فخور هغه څوک دی چې خپل صفتونه په خلکو شماري، غواړي دا چې خلک زما صفت وکړي. دا ټولې خبرې په متکبر کې دننې، یعنی غواړي دا چې خلک زما صفت وکړي او په خپله د چا حق نه مني. دغه شان په خلکو باندې ځان لوی ګڼي، دغه شان خلکو ته په کمزوري نظر باندې ګوري، خلکو پورې مسخرې کوي، خلکو پورې ټوغې کوي. دا ټولې خبرې په متکبر کې دننې. او دا کم عقل په دې نه دی پوه چې الله د ده سره محبت نه کوي او دی ذلیل مخلوق دی. او حدیث کې دا راځي چې نه به داخلیږي جنت ته هغه څوک، بارک الله فیک، چې په زړه کې د شړشمو د دانی امر تکبوري یا ذره برابر تکبوري، دی به جنت ته راځي. ځان کې عجزي راولي، او چې ځان کې مجزي راوسته، نو بیا به د خلکو د حقوقم حق ادا کوي. الذين يبخلون هغه کسان دي چې بخل کوي. نو خبره د متکبر روانه، او دا چې د خپلوانو سره ښه وکوي، د یتیمانانو مسکینانو سره، اوس الله د بخیلانو خبره شروع کړه. نو دلته دوه خبرې، یو د خپلوانو حق چې په چا کې بخل وي هغه یې نشي ادا کولی. په مسکین باندې خرچه بخیل سړی نشي کولی. بخیل غریب په ځان نه کوي، ته د مسکین غم راغستی. په مسافر باندې، په غلامانو، په وینزو باندې خرچې د بخیلان نه کوي. دویمه ده، مخکې د متکبر خبره وکړه. متکبر لازم بخیلي. ولی ځکه چې دی وایي که زما نه دا مال لاړ، نو زما دا لویي او دا رعب او دبدبه به ختمه شي، نو ځکه دی مال نه لګوي. نو دا دواړې صفت یو بل سره تړلی شوي دي، تکبر او بخل. چې متکبر دی کې بخل وي. الذين يبخلون كسان چې بخل کوي، ويأمرون الناس بالبخل، او امر کوي خلکو ته به بخل سره. دې سره خټه کې اوبه خډېرې شو، په خپله هم بخیل دی، نورو ته هم دا قیمتي تربیت ورکوي چې تیم جمع کوه، تیم شماره. ویکتمون ما آتاهم الله من فضله، او پټي هغه څه چې ورکړي دي دوی ته الله د خپلې مهربانۍ نه. څومره لوی ظالمان دي. او حدیث کې راځي الله خوښي چې کوم نعمتونه چې بندګانو له ورکړي دي چې هغه به دې بندګانو ویني. الله دې مال درکړي، پاکه جامع در کړی ده، خسته پیزاری در کړی، پری چې الله یې ویني په تا باندې. دانه چې خسته جوړه دي سی بختر ته پرېښودي یا کیري ته تلوله، او نور دې داسې جوړه اچولي چې د بدن د ویښته پکې هم راوتي، هغه دومره استعمال شوي په بد. دا پردی ملک، نو پردی ملک ته ولې ته به صفا سوتره نه ګرځي؟ او ولې په دې پردي ملک کې زناور ګرځي ستا خوشا کې؟ څه ګرځي زناور؟ انسانان کنه. نو دا ته چې په دوی بد حال ګرځي، دوی به ستا صفت وکړي؟ ته په دوی کې ښه ښکاري؟ او دا کوم ځای کې شریعت کې راغلي چې صرف ښځې او د بچو خوا کې بیا به ځان سیټ کړې یا کلي ته ځان به سیټ کړې؟ نو پرېږده چې الله دا نعمتونه ویني، دا کومې چې تاله درکړې دي.
عزیز سے وہی چی او کس تقریبا یو نیم کروڑ پاوشا کی چیرے زان لا کیلی کیوی دلتا موٹر واقس تو دخپل غم خادی دا پار او وی چیرے سخت خلق دقی دا پار تیرے او بیا پا دی کیو غریب را گئے یا ضرورتمند را گئے نو اگه را پریم نخو لس روپی ولی گلی ویو کس تی اوی چی تورتو وی چی دا آگا آگا کوروال را ولی گلی طول دیری طرف خا خا طول دیری طرف دا لس روپی شو سان لپو یو نیم کروڑ بان صرف گاڑی ہے گورا بخل گٹ مرز دی او بیا بخل دیر خطرناک تی چی کل صرف دا اللہ پا دین کیشی تب سی کهو مسئله ذکر کرگا نا دا اوس دا سړی د الله په دین باندې بخیل دی په ځان یې لګوي په بچو یې هم لګوي خو د الله دپاره یې نه لګوي دا بیا بل مرض د الله ریتی موږ ساتي نو نعمتونه چې کوم الله درکړي دي دا دې څه شي ښکاره دي شي واعتدنا للكافرين عذابا مهينا او تیار کړی دی موږ د کافرانو دپاره عذاب سپکوونکی ګوره الله وی پټی فضل د الله دې کې ګوره دن نه دا خبر هم راځي دا چې ته د چا نه تپوس وکړي چې څنګه یو دی ښې کار ماری رواني ښه برابر او داسې به دا په دې مخ به یو چلو کی او هغه یو با ته به لاس نیسې کړي چې الله که راولېږي چې زه یې راونیسم یعنی دا فضل او نعمتونه د الله پټول دي هغه کار دي شتي الحمدلله حالات څنګه دي الحمدلله صحت دي څنګه الحمدلله هر څه برابر دي د الله رحمتونه دي د الله رحم دي کرم دي د الله د نعمتونو چې شکر ادا کوي اقرار یې کوي الله به د نعمتونه ډېر کړي او دا چې شکوي شکایتونو د دروغو کوي که نه الله به دې یو ورځ په رښتیا حدیث کوي والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس او هغه کسان چې خرج کوي مالونه خپل دپاره د ښودنې د خلکو اوس یې د ریاکارو خبره شروع کړه ولې مخکې وایي چې مال ولګوئ اوس وایي چې مال لګی نو ریاکارو خلکو نه به ځان ساتي هغوی د ریاکارۍ دپاره لګوي ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر أو إيماننا لرب الله ونبور زرستني داد بخيلان وخلكم صفات بخيل سلام قرى مال نلقي ها يوزيكي لقي تكلا بكي أريا كاري سوكي بيا سوكي صفات كي تدا بخيل سلبان امتحان وكذا ځان له کمره کې ناسې تو ته دې یو خبرې ووایه چې یاره داسې کور غواړي دا کور غواړي دا او ځان دې لرې ساته که ګزار د باندې کوي چې ته دې بچې بیا داسې کار وکړه چې خلک راجمه شي ډېر شي او کیمرې دې لګېدلې او چې دې ویډیوګانې روانې دي او دا ته اوس دته دا حقه خبر وکړه کومه چې دې پرون دته کړې وه او کیدی شي چې دې پکې یو 5 روپۍ زیاتې درکړي ولې ریا کاری د پاره دم د الله د پاره نه دي ځکه چې د الله د پاره چې در کولې د باسل بخل نه کولې د پرون در کړې د باغ تیار کې در کړې د به د کمرې په چار دی په کمرې په چار دی واري کې دنه در کړې خو چې نن خبره در اخاره کې دوراله نو دی به بیا ګرم ګرم کی او بیا افسوس دا دی چې راخاره کې ریا کاری خو اسیم کې نو چې راخاره کې او ریا کاری کې بیا لسړې سم سور کی نو دا یو نیم بوینه مونږه ویډیو لیدلې ده دا زه ور کوم ته چې الله دې دې ور دې دې سره وباش او زما دې طرف نه خب خې سړې زما دې طرف نه 500 روپۍ والے روپۍ 500 الکه مونږ وی چې کې بردا و دا غره ته به کار کې سم غټ کار بکې اخیره کې 500 روپۍ والے روپۍ او به 500
نو دا ریاکاری دا بخل سرا تعلق دے اللہ دے منگ دوانو نساتی ومن یکن الشیطان له قرینا او اغا سوک چی شی شیطان دا اغا ملگرے فساء قرینا نو بد دا ملگرے اشارہ دیتا چی بخل او ریاکاری او تکبر دا دری خویونا پا اغا چاکی چی شیطان دا اغا ملگرے شی وماذا عليهم لو آمنوا بالله او سنقصان بوي دويتا يا او سزرر بوي بدوي باندي لو آمنوا بالله واليوم الآخر كإيمان راولي ودوي بالله وبورز رستني وأنفقوا مما رزقهم الله او خرچه کرده و داغ مالونو نچه ور کرده دوی تا اللہ وکان اللہ بهم علیما او دی اللہ پا دوی باندی پوها مهربان رب دے گور وی چی دا دی پزی دا دوی چی ایمان ندی را وڑے که دا دی پزی دوی ایمان را وڑے وی او دا دوی چی بخل کئی که دا دی پزی ایمان لگا ولے وی او دا دوی چی ریاکاری کئی که دا دی پزی دا مال خالص اللہ لگا ولی نا اللہ وی سه نقصان با دوی تا ملاو شه نقصان پری دا فایده باوی اگا مال گورا اسم ولگی دو سوچ کوئی گورا مال ولگی دو او سبحان اللہ مال دی ولگو زان دی ستڑے کو او جهنم ترت لوی او لار دی زان لجوڑا کرا سور لوی بدبختی دی یو سڑے دی مال ولگو ریاکاری کئی کرد دا اللہ دا پارے نہ لگئی نو مالی مو لگو تکلیفی مو کو دا عذاب یو لاری مزان تا سانک نقصان او سر سر نقصان خواہ یو سڑے راو لگی دو مالی دا اللہ دا پارے وہ لگو زکر چی ایمانی پا اللہ باندی دا آخرت مانی ایمان مضبوط دا سوچ مکو جی دا تاوانو کو سور بقرہ کی تیر شویر دی مثال دی وگی دے ہاں دیو دانی دے چی داگین سو وگی رو دو و او پا یو کے سل دانی دی نو و سوشو او دی سپسی بیاسا وس اللہ رب رزت دا خبر ذکر کئی چی اللہ چا سرا ظلم نکی ولی دا خبر ذکر کئی گورا مخ کی اللہ احکام ذکر کرو بیا پاگی پسیوی چی بندگی خالص دا اللہ کوئی پا منز منز کیو چی دا ناروا کارون نزان لری ساتی دا بوکل نزان لری کئی دا دگان دریا کاری نزان لری کئی تکبر نزان لری کئی وسوی چی او رز را روان دا او دا دی هر سب حساب کی یعنی پا منز کی دا نصیحت منگ تا ولی کئی تا را بیداری چی دا خبری چی کمی روانی دی دا گوری اٹل حقیقت ہے بارک اللہ فیک دا معمولی خبر ہی نہیں دی یہ ورز روان دی ہر سب تپوس کی او پاگ ورز اللہ رب رزت چاہ سر ظلم نہ کی ان اللہ لا يظلم مثقال ذرہ یقیناً اللہ ظلم نہ کی پاندازہ دیوی ذری وَإِن تَكُ حَسَنَةً يُضَاعِفًا او کئی دا نیکی او کئی دا ذرہ یا نیکی دوانا سید او کئی دا نیکی یضائف دو چندکی اغا ویؤتی من لدنہ اجرا عظیما او ور کئی دا طرف خفلنا اجر لوی ظلم خو سوال نے پیدا کی و رب العالمین بدلا نیکی دو چندکی ربشی سورة الانعام پا آخرکی چی چانی کی روڑا فلہو عشر امثالها اللہ بے لسندکی او چی چا بدی روڑا فلا یجزا الا مثلها صرف بہت دقی یوی بدی بدل ملوگی فقط اللہ رحم و کرم تو گر ظلم خسوال نے پیدا کی اور کئی بد اخبر تربنا لوی اجر فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد بس سنگ بي حال دا دوی باغ وقت رابولو من دهر أمتنا يو گوا وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او رابولو تال رب دي كسانو گوا
هذا هر امتنا بيو كسر اولي قوا ابو سوكي پیغمبر بیا بتا پاک پیغمبرانو باندې گواکو او حدیث کی راضی چی عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ تر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کو جزے وورم اگو تی رسول اللہ استاسو بمخ کی بزن تلاوت کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تی زما دا خو خا چی بلی وی او زے وور وی ما سورۃ النساء شروع کو جی دیزی تر اور رسید نعمت وی چی حسبک ودري ويش موقع تون الرسول صلى الله عليه وسلم ده استرغونا او اوخ كي رواني اغا ورزي اغا عظمت وطرايات شو في دامي اولوه ورز روانت درشان ده الله رحمت وطرايات شو چه الله مال سمر وچت مقام را کرده درشان ده الله عدل و انصاف وطرايات شو او بعض علماء ويخبل امت وطرايات شو چه ده پدغ ورز بگوره ده دوی سحالي نو چرت سوچ دی کړی دا غورځی ته او الله ګوره په اور ظلم نکی دی ته مخ کی وي نیکی دل د چند کای نه لسند کای د بدی د سر د سیب د کای وی حساب کی جی توبه ته ونه بس او چې بدی کی میو سړی جهنم ته زی نو دن لوی بدبخت بل نشتی کی دی چې تا وریدلی اسی مسلم کی جی حدیث ته چې او زیناکار خزا په بنی اسرائیلو کی الله رب عزت بخل و دید الاس زکه چې سپیل او باور کړی او سپه ته گئی شه دومره مهربان رب دا ظلم کوي بتا باید او دا به اوریدلی په صحیح بخاری کې حدیث او په صحیح مسلم کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي ما یو سړی په جنت کې ولیدو ګرځیدو را ګرځیدو زکه چې د ونی یو خاخ چې اگر وګت شه او خلک یې تنګول هغه د پرې کولو پرې کړې او د لارې نه اوچت کړې او د هغې د لاسه الله جنت ته بوله رب العالمین دومره مهربانه دی او چې سره د دې دومره مهربانۍ موږ دا جنت ونه ګټو او موږ د الله رحم ونه ګټو دا به زموږ لویه بدبختي نو دغه ورځ معمولي مه ګڼه الله وایي یومئذ یود الذین کفروا په دغه ورځ خوښۍ به هغه کسان چې کفر یې کړی دی وعصوا الرسول ونا فرماني كريد دا رسول لو تسوى بهم الأرض أرمان چي اوار كريشي بدوي بانديز مكا دوم رسخت او رست كافر او نا فرمانا چي دا رسول صلى الله عليه وسلم نا فرماني كريد اغا بارمان سكي چي اوار شي بدز مكا دي سمت لبدي چي دي خوري شي دز مكي سر ادرا بدن خوري شي ولا يكتمون الله حديثا او نبشي پټه ولې د الله نس خبره یا او نب پټې د الله نس خبره خراب شي قران کې چلوې دوی به خبره پټې حق بنوي نو دا خبره یاد کړي روانو درسونو د پاره دا خبره ډیره اهمه ده چې قیامت ورځ 50 کاله د دې کې قسمه قسم احوال راځي کله به دوی خبره نه پټي کله به دوی پټي نو چې کله الله وی خبره به نه پټي نو دا یو حال بیانوي دې چې 50 کاله معمولی جون نه دی دا سدیس ورځ نه څنګه زمونږ دا چې سلیریش ګنټې دی یا 12 ګنټې 50 کاله ورځ ده په دې کې سم احوال دي نو به کې دا سوال مناسب دی چې دا څنګه دلته الله دي سه دلته دي سه 50 کاله دي هلته هرڅه کیږي یو وخت به راشي چې خلک مجرمان به خبره پټي یو وخت به داسې راشي چې ټول حقیقت به الله ته بیان کړي د دې دپاره که چېرته الله د دې د لاسه معاف کړي اول خو به دا سوچ کړي چې په پټېدو به کامیاب شو بیا به وایي چې نه نه راشه ښکاره یې کړه نو چې څو پورې په قرآن پوه شوی صحیح نه که نه یا په حدیثونو نو اسی در تکراو او د اشکال دعوه مکوا دی سوای زپی نیم پوشوی کو تایو ای زمات وسلا یو سو احکام بیانی چلی تعلق د منزاو دا او دس سر دی مناسبت سر دی اغا دا دی دا قیامت پا ورز اللہ تا ودری دی دی کنه نو اللہ وی دلتم یو ودری دی ما تا
دي للتوجه وركي جاغه ودري زره تاسادش اوغه مونست الله ودي ودرو دي ودري دول التوجه وركي جاغه ودري زره تاسانش يا ايها الذين امنوا ايمان ولو لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى من يج ديكي گئی منزت بدی سے حال کی جتا سن شئی دا کم مرتبہ دا دا شراب دا حرمت سوی مرتبہ دا دوی ما اولا کیوئی چی فائدیم دی تاوانم دی او دلتا وہ سوی چی منزتیم کی نشم کڑی نبازی منزتا بیا رابشی سورت المائدہ کی بالکو حرام دا دی شان نزول کی دو واقعی دی او دا چی باز صحابه کرام ملمانشیو دیو صحابی سر او شراب حلالو ناغوی دا دوڑی سر شراب واسکو او اغوی با اوران شو دیو بل سر جگڑ کردی و نو پیو بلیوی نراماتی کردی لیکن شراب سر خو عقل ختم شد اللہ دا اتراو لیو او یو شان نزول کی درازی چی او کس شراب سکلی و منزت مخ کی شو دا سورت الكافرونی وی نو باغی کی گڑ وڑ شو یعنی مطلب جی بندگی ولا اعبدو ما تعبدون او زب بندگی نکم داغ سجی تاسوی کوئی اگر پک اولتو ہوئی زب بندگی کم داغ سجی تاسوی بندگی کوئی شراب داغ نشید اللہ سجی شو گڑ وڑ شو اللہ دایت راو لیو خدا سڑے ملامت رہے تاکا وقت کی ولی شراب حلال والله نی دی منا کړی نو ځکه بزړه ته دا قسم خبرې منه راولې جدا څنګه او دا یو غو دي سو دا هغه وخت کې شراب سو حلال منی دې کې کې منځ ته په دې حال کې چې تاسو نشئ حتا تعلموا ما تقولون تر دې چې پوه شئ باغ سچ وایي تاسو دا حکمت دی الله غواړي چې ته په دې مونږ باندې پوه شئ دا څه وایي او چی بی نشی پی تنب ہوئی گی نی سمرہ کمزور ہے سمرہ تا کمزور ہے چی تبی بی نشی نب ہوئی یا دا دنیا پا سوچونو کی ورغلے پا منزنے پو یا ایونی پا منزنے کی ولڑی او تبی جدہ گدے ورا گی او یا با گرمی کی آہ یا خلا با واسے کی او یا رب دیس رہے دون ربت کاری ذکر اللہ کرا سوچ کمزن منگ تا دون ربت کاری چی دے با اللہ تا سرخ کاری چی اللہ تا اولاد لو دا خلب وازو کیو نپی لاسک دی نی کانٹرولی نس کپڑا خواہ بازو بکی اڈرقی بازو بکی یو شب دے پا قرآن پوئی دے پا دی پوئی چی اللہ سوی لی او بیچی پا رو جماعت کی آگا تبایو کی دے دا مخام پا منزی پوئی یا دے پا تراو پوئی دوم را شیخ خوڑ لی جی سا نیشی آگا ستے سا دی بازو دا خیال لیچی دی اوخانو پشان یاد دی بازو ساروو پشان زمانگم دن ندیسی مشینری لگی دلی ریچی دا تکا پکی زخیرہ کی گی دا خورات سبال باتی بیا لگ نور رو بس اردیسی دن نسی سسٹم نیشتی گو ریچی دا زخیرہ کی دا جی توروا چھے او دیسی پوری تا زان بن کو زان سر دی ظلم مرکو ہاں سردی ظلم تب پس پوشی تا اپنے جو عربی و کلیپ ورکڑا دا باز عرب دیر ناشنا کلیپ ورکی چا تیو کس امام پسی ولاد دے اگر امام عام تلاوت کی لگا سورہ فاتحہ نوی او بایی کی الضالین تا کہہ راش او دا اگر توجہ نے اگر امین ہوئے او پکی پزورا نا اگر وہ لعنوان دا ورکڑا ہوئے اب تاریخ احتیاط کوئی چی دا سنی بیا پا تراؤو کی دا امام پا قیرت نپوئی گی کمزی کی با امین وی کمزی کی با نیرے نو گزارہ کوئی چی پا منزق پوشی کنی چی دا امام سوئی خا اوزی تاو سک این دا اللہ پا کور کی ناسو تاو سونا سوال کم زان لے جواب برک چی ماو تا زان دیزی پوری ڈکو دیزی پوری او دا خوزیدو نیو او بیا تراو کی ودرے گئی دل تراشی ودرے گئی امام پا قیرت میں پوشی نا او کہ امام معمولی منزوگت کو طبیعت خرابی
او كما مولي سقو انجايش دا وتو جوري دي دبر زانت زان لي نقصان ور كده غور مانزتي چي ودريغي چي تپو شي چي تسوي الله وي نجي سړي نشكي دي بويغي چي دي سوي نا ولا جنوبا الا عابري سبيل او نه په حالت د جنابت کې مگر کوي تیری دن کی دلاری حتا تغتسلو تر دې چې غسل کوي. دا دی مشهور تفسیر دا دی چې زه د مانځه ته به نه نږدې کېږي د جنابت په حالت کې الا دا که په لاره تیریږي، یعنی یو سړی په دې دروازه را ننوتو باد راپوزي یا صحیح ده، خو چې د جنابت په حالت کې او جومات ته راځي او پکې پریوزي وي نه. لیکن مخکې وي ته مانځه ته به نږدې کېږه د نشې په حالت کې، نو مانځه ته چې نږدې کېږي او قاضي ته به ځي که نه کوم ځکې چې لمونځ کوي، نو اوس وایي هغه ځي ته د جنابت په حالت کې مځه. یو دا مشهور تفسیر دی. دویم دا چې نه د دې وایي دا مطلب نه دی، بعض علما وایي دا مطلب یې دی چې د جنابت په حالت کې مانځه ته به نږدې کېږي تر دې چې غسل وکړي. نو مخکې به د سفر مسله بیانوي، وایي که تاسو مسافر یې اوبه میلاو نه شي نو باید تیمم وکړي، خیر دی. او دواړه دلته لګېدی شي اگر که واضح حوله نه دی. وإن كنتم مرضى أو كيتاس بماران أو على سفر يا بسفر باندي أو جاء أحد منكم من الغائط يا راشي أو تنستاسو دكزاي حاجتنا أو لامستم النساء يا مسكري تاسو زنانو لرا يوسري بمار دي اوبه نشي استعمالولی. یو سړی په سفر دی اوبه نشتی، یو سړی قضای حاجت نه راغی اوبه میلاو نشوي، او لامستم النساء یا مسکړی تاسو زنانه، مسکول له مراد دلته جماع او کوروالی، او یا تاسو کوروالی کړی د زنانو سره، فلم تجدوا ماء او نمو ميوبا او نمو ميئوبا وبنيشتي، فتيمموا نيرادو كي صعيدا طيبا دخور باكي. ندلت فايدة دكي دا الله رب رزت رحم او كرم كم زي كده سرب دو بو مثلا ندكن بيمار دي تیمم ګوره دو حالاتو کې کی کله اوبه یي خو دله د اوبو استعمال مناسب نه قادر نه، نو دې تیم کوم دی تیمم کولی شي. مسافر دی اوبه میلاو نه شو، یا په حضر کې دی په خپل ځی کې دی اوبه نشتی، الله رحم وکړو مسله د تیمم راولېږله، الله به کم کم رحم ذکر کو. نو بیا دلته ګوره دا خبره یاده که چې تیمم په دواړو حالاتو کې کیږي، که په سړي باندې غسل لازم شوی او که په سړي باندې اودس سردام لازم شوی، چې اوبه نه وي نو ته تیمم کولی شي. لکه دلته ګوره څه وي، او جاء احد منکم من الغائط، یا راغلی یو کس تاسو نه قضای حاجت نه، په قضای حاجت نه چې راشي نو په ده څه لازم دی؟ اودس سردام. او لامستم النساء، یا تاسو ښځه مسه کړي یا خزی مسی کړي نو دلته څه لازم دي؟ غسل. اوبه نشتی نو تیمم وکړه. بله مسله، فلم تجدوا ما، اوبه نه وي، اوبه نه وي، هسې ټوغې او مسخرې نه، اوبه نشتی. که څومره حده پورې بعضو علماو د دې حد بیان کړی دی، چا څه چا څه، خو بای بنې څه مضبوط دلیل نشتی. الله رب العزت دا خبره پرېښودې دغه شان، نو څنګه یې پرېښودې؟ دا حدیث چې ستاو د الله په منځ کې ده، چې ډیر تکلیف په کې تاته نه میلاویږي، او ته مطمئن شي چې اوبه ما وکتې او میلاو نه شوې، بس نشتی. بس دا هم نه چې ته پسې بل ملک ته اوړه، نه نه، چې ته پکې مشقت کې نه پریوزي او کمزي پورې چې ستا وس رسي
گاڑی کې په سکوټر باندې پیاده گاونډي پسې ورشي دکان ته ورشي او ته خپل وس مطابق وګورو میلاونه شو یو دا مسله به کې یاد فتیمموا صعیدا طیبا نو اراده وکړئ د خاورې پاکې سعید د ځمکې دې مخ ته وي نو د ځمکې په دې مخ چې سری په دې تیمم کیږي قول راجح مطابق لکه کاڼی پروت دی په کاڼی باندې دوړه ده په دیوال باندې دوړه ده په دې باندې هم تیمم کیږي فامسحوا بوجوهکم وأیدیکم بس مسو كيب ما خنخ بلو أو لا سنخ بلو إن الله كان عفوا غفورا بشك الله دي ما في كون كي دير بخن كون كي التيموم طريقة بكي بيان شو حديث كده غير وزاحت راغل ايه چه تبسي چلو كي اول چلو تيموم كده تو لسه غلي تيموم چتنه كده خوري لبلا سرواجي بعض وقت دیسونی که سر پوکی را گلی دی جی تا بلا سون از ما که در آواز چه یو ضربه ده گوره ضربی دو ندی اول با لسون در آواز چه از ما که لانو بیا به چوف کی نو بیا لسون پا خیلی لاز ده گست لاز شا او پا گست لاز ده خیلی لاز شا و بیا به مخبه را کرد اگر که بعض علماء دی که تقدیم تاخیر قائل لی که مخ مرسته که لحسونه مخ که مخ مرسته که لحسونه که سهاره زنیشتی او لحسونه ده ملون پوری ده کم حدیث که جو سر مرفقین را گلی دی آگا حدیث ده دکه حدیثونه مقابلنه کسی که صحیح بخاری کی دی و صحیح مسلم کی دی دکه آسانه طریقه ده دی بعضو قیسه گرانه کرده ده یو نیتون ده گنه بعضو خود نیت نا قیسه گرانه کرده نو آقا یو غرد نیت تا چه دید دم پاربایی کی ده دقیقه یو نیت پکی خده جی پاربایی کی ده دم تسو کیا ده ولیشی نیت نزره ی را دیده ولی بیا چې کوم ځای کې د پاکه خاوره ومونده بس لاسونه ور واچوه که دوړه وانو پوکی ورکړه خاوره ډېره نښتې لاسونو پورې د پوکی ورکړه نه یي نو بعضو حدیثونو کې د پوکی نه دی ذکر شوی او بیا بس بعض وایي نه ږیره کې به درنه ږیرې دا دا چلې شروع سترګو ګوټونو ته به خاورې وراچوي دې نه خو په دې اوبو پسې ګرځېده خیدي دا سانتیا شو که سخت جوړول شو که سخت جوړول شو خا دا غیل بیا طریقه بارد رازی سنگ دا او دا گوره دا دری گوتی چه کمی فقه هاو ذکر کردی دا بی دلیل ایجی دلی دلیل نیشتی خبر اصل که دا دا گوره چه اللہ رب العزت خبره نی گرانه کردی من گولی گرانه او الله رب العزت اسانتیا پیدا کړی موت ای ولی ګرانه وو خو یا الله بخون کې دې مافی کوون کې دې دی ولی دلته وې دي سي کې دي شي ها کې دي شي ستام دغه جواب وکړه کې مې زیاتې شي او کې ها نو الله بخون کې دي نو ګوره که زه د دې سي وایم ستاسو ټولو دا صحیح دي ګوره کومو ملګرو چې جواب راکړو دا کېدی شي او که دې سي وایو چې الله وایي مانځه ته مه نږدې کېږي د نشې په حالات کې او که څوک نږدې شوي دي او په هغې کې د څه ګډوډ شوي دي نو الله بخون کې ذات دی مخکې چې چا نه شوي دي دسې نه شي کېدی نو ورسره بیا دا خبره وشوه کومه چې دې ملګرو وکړه که چا نه بلپرسه کوتاهي د احکامو کې وشوه نو د الله نه دې بخښنه وغواړي اوس الله ګوره د یهودو ذکر ته راواوړېدو او د یو څو ایت به ووایو د یهودو تذکیره ولیکئ ځکه چې وایي یهود به کوشش کوي چې تاسو په دین باندې عمل ونه کوي
پمنس کې وګدا خبره ذکر کې او مدینه کې د مسلمانانو سره څو کوسی يهود يهود او څوک منافقان چا په کې دلته بعض جوابونه عجیبه ای ها يهود او منافقان ذکر په دې صورت کې به د یهودو تذکرې بیا وبځي منافقانو تذکرې چې دا خلک به کوشش کوي چې تاسو د دین نه منع کیږي. اعوذ بالله. الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب ایت نه ګورې هغه کسانو ته چې ورکړی شوی د څه حیسه د کتاب هغوی ته ګوره دیسې ونه وي چې پوره کتاب ولې پسې عمل کوو پسې نه کوو بارک الله فیک. دا فایده مونږ ماته ښکاري سورة آل عمران کې ذکر کړی مراد ته یهود یشترون الضلال اخلي هغوی گمراهی لرا ويريدون أن تضلوا السبيل أو غالي چه ورکا كي تاسونا لارا فقبل خو اغوی گمراه دي خو اي مؤمنانو دا دوی گره دا ارادة دا چه تاسو سكي تاسو هم بيلاري كي ولي الله دا خبر منك تكي زان وساتي بارك الله فيك. والله أعلم بأعدائكم أو الله خبو هدي بدشمنان استاسو وكفى بالله وليا أو كافي دي الله دوست وكفى بالله نصيرا أو كافي دي الله مددگار من الذين هادوا باز داغ كسانو نچ يهوديان دي دیس آیتون مخی تیر شوی دی سور بقره سور دل عمران کن وزاحت زورت نیشتی یحرفون الکلم عن مواضعه بدلی خبری دی زیون اخبلنا و یقولون سمعنا و عصینا اوی چی واوری دل منگونا فرمانی کومن و اسمع غیر مسمع اوورت تا تدی اوریدل و نکریشی و راینا ویدوی تکید راینا لیم بی السنتیم پتاوهلو دا جبو اخبلو سرا و طعنا فی الدین او پا بدویلو سرا پا دین کی خبر دی بارک مخی شویده چی دوی تا بکلو ویلشو چی وورنو دوی با ظاہره کی وورید منگ پجلہ کی ویسے ہوئی نا فرمانی اکلا منگ نیمان واسمع او تو آور زمان خبر غیر مسمع استادا دیوان اوری دیش یعنی استادا منگ اورو منا او منگ پی عملو منا در جان تکی در رائنا بیوی خدا اصل کی رائنا دی صحابہ کرام بیوی یا رسول اللہ زمان لحاظو کا منگ تی انتظارو کا منگ تی دا خبر بیو کا دا مطلب دوی با سر جبل اگر توکر راعینا نو راعینا در وعونتنا غسته دی چی یعنی قمقلا یا زمان شپنکیا اللہوی دا با وطعنم فی الدین دی دا پارا با دا کار کو چی پا دین دین بانی با طعن کو دا دین بدی با ویلا پا دی هدف با دا کار کو ولو انهم قالوا سمعنا او کچرت دوی ویلی ویچی واوری دل منگا و اطعنا و تابداری کومن و اسمع واورت و انظرنا و اگور منگتا در رائنا پا زیدو لپکارا چی انظرنا ویلی وی چی منگتا اگورا یعنی زمان خیال وساتی یا رسول اللہ دا خبر منگتا بیاو کا سیو دا دار دغ کلماتو پا زیکم چی دوی ویلی لكان خيرا لهم نخامخا غرب ويداد دويد پارا وأقوم أو دير برابر ونكي سنگ بدا قول دير برابر ونكي وي يعني دير برابر ونكي بوي دا دويد دين دا پارا كدا قسم خبر دوي كولن دين بي برابر وي
لار بے نیغ وے اعمال بے برابر وے دا ٹھولی دی کرا جی دن ولیکن لعنهم اللہ بکفرهم مگر لعنت کرے دے اللہ پا دوی باندے پا سبب دا کفر دا دوی فلا يؤمنون الا قليلا نو ایمان نراؤڑی دوی مگر لکشان يا ايها الذين اوتوا الكتاب اي هغه کسانو چې ورکړی شوی دی هغوی ته کتاب امنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم ایمان راوړی په هغه کتاب چې نازل کړی دی موږ تصدیق کوونکی د هغه کتاب چې تاسو سره دی من قبل مخکې د دینا أن نطمس وجوها چه خراب بكو مخنا ده نصيحت أهل كتاب تري إيمان روڑي پاغ كتاب چه آغا تصدق كي ده آغا كتابونو جي تاو سر ده كم كتاب ده؟ قرآن مخ كي ده آغا ورزينا چه الله رب العزت با خراب كي مخنا وران با كي مخنا ده دوي فنردها على أدبارها نوا بڑو دا پشاگانو دا غوی او نلعنهم یا بلعنتو کو باغوی کما لعننا اصحاب السبت لکه سنگا چه لعنت کرده ده منگ پا خالی والو باندی وکان امر الله مفعولا او دے کار دا اللہ پورا کرده شوی یہ رور کئی اللہ مخی ردین چه مخونه بولا وران کو دا مخون الله دنیا کی مران ولویش چاله وران کړو اصحاب سبت وره د خینزیرانو د شادوګانو مخونه ته جوړ کړو او د مخونو نه الله یری ویا بر سر دي سی وکم او دا شټ بدل راوالو او یا بد باندې لعنت وایو نو د دوانه کارونه د اصحاب سبت سره شي او دا الله په دنیا کې کولای شي دوی سره او دا په آخرت کې سزا ده غور کولای شي او دې کار د الله پوره کړی شوی یعنی الله چې کم کار وکړي کم خبره وکړي به سرته رسیږي او چې کم کار شروع کړي نو به پوره کوي او چې کم خبره وکړي نو هغه کولی شي ان الله لا یغفر ان یشرک به یقینا الله بخنه نه کوي د دې چې برخه داران جوړ شي د هغه سره ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء او بقي غناونه چې ما سي وادي د دينا لمن يشاء چاله رچ وغواړي ومن يشرك بالله فقد افترى اثما عظيما او چا چې برخه داران جوړ کړه د الله سره نو یقینا د جوړ کړه ګنا لویا دا ولی دا خبر منس کی ذکر کرده زکر چی دا قطع مسئله و دا یهود و بشرکی اختو او مشرکان نو لویا دا لویا گناه دا زکر چی اللہ رب رزیتی نبخی که او سڑه مرشو مشرک او توبه و نویستا ایت چرته نبخی او دا شرک نالاو چی کم گناه دا که توبه دی ویستی خواه اللہ ایت بخی توبه خوچی دی شرک نویستم اللہ ایت بخی خو کبی توبی سوک مرشو او د شرک نه علاوه یو ګناه کړی دی چې ګناه چې به سړی کافر کیږي نه نو د الله د مشیت لاندې دی که الله وغواړي وبه بخي او که الله ولا عذاب ورکړي نو د عذاب به هم څه وخته ګوري بیا به جنت ته راځي په دې به اکتفا وکړو سبا به انشاءالله د 49 آیت نه شروع کوو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.